دا غینا بعد حدیث راوړه د ابو سعید الخدری رضی الله عنه وما ده رسول صلى الله عليه وسلم ده خبره وريدلي ده إذا صلى أحدكم إلى شيء يستره من الناس فتاسو كي جسوك يوديسي شيت منزو كي جاگه ده خلقنا پتاي يعني ستريتا فأراد أحد أن يجتاز بين يدي أو سوك ده غواري چه ده دمخي تتيرشي يعني ده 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 ستري بمنسكي فليدفعه نديد منكي فإن أبى نو کغه انکارو کې بیا هم تیریږي فلیقاتلهنو جنگ دې ورسره وکړي ولې فانما هو شیطان ځکه چې دا تیریدونکی شیطان دی دا حدیث په صحیح بخاري صحیح مسلم کې دی دا حدیثونه اکثر د صحیح بخاري صحیح مسلم دي یعنې دواړو راوړي دي د دې حدیث یوه قصه ده هغه درته بیانوم بیا مخکې مسلې بیانوم قصه دا ده چې ابو سعید الخدری رضی الله عنه د جمعې په ورځ جومات کې مونځ یې کاوه دې کې یو ځوان هلک راغی د ده مخې ته تېرېدو هغه منع کړو اشاره ورته وکړه لاس ورته وکړه هغه منع نه شو په دویم پېر چې راغی ګوره دې سینه کې دیکه ورکړه دې سره هغه هلک څخه خپه شو ولاړ په خلیفه پسې امیر پسې مروان پسې هغه ته یې وویل دلته یو لیونی دی وی ولاړ دی ماله چې دی سینه کې گزار را کړی نو هغه وی روي غواړي چې کله یې راوغوښتو نو هغه مروان ورته وی دې ځوان ته وی ته دا پېژنې دا څوک دی سپین ږیری هغه وی نه وی دا خو د رسول صلی الله علیه وسلم ملګری دی ابو سعید الخدری رضی الله بیا د هغه نه تپوس کوي دا څه قصه وه هغه وی دې ما منه کړو یو پېر بیا نه منه کړې به دویم پېر راغی ما خو په حدیث باندې عمل وکړو بیا دا حدیث واورو چې ما د رسول صلی الله علیه وسلم نه اورېدلي دي چې کله تاسو سترې ته لمونځ کوئ او یو سړی تېرېده غواړي نو منع کوي نه منع کېږي جنګ ورسره وکړي د جنګ نه مراد دا جنګ نه یي ټوپک او تماچه راوله جنګ نه مراد یعنې د هغه مخکې نه ورسره سختي وکړه ولې وي دا شیطان دی څنګه شیطان دی نه کار یې د شیطانانو دي ځکه چې شیطان کوم چې جني شیطان دی اگه کوشش کی چه مونگ بانی مونز گرد ورد کی گرد دم انسی شیطان دے پا مونگ بانی دم مونز خراب بول وارد او در شان شیطان سرکش تاویلے کی گی چی پا انسانانو کی سرکش اگم شیطان دے پیریانو کی سرکش اگم شیطان نو دا اوز دے سرکشی دا چی دے دم مونز کون کی مخیتا تیری گی خواہ و دی که دیری مسئلی دی اولنی مسئلہ کا داد چې د ده دا منع کول څه حکم لري بعض علما ویلي دي دا مستحب دي یعنې د ده منع کول مستحب دي که چا دی منع نه کړو څه خبره نه ده بعض علما وایي نه د ده منع کول واجب دي ولې واجب دي وي رسول صلی الله علیه وسلم امر کړی چې منع یې کړه او امر په اصل کې د وجوب دپاره یا کار لازم دی او موږ سره دې څه دلیل بل نشته چې هی د لاسه موږ دا وایو چې دا مستحب دی بلکه یو حدیث کې دی سره عجیب صحیح مسلم کې دی اذا كان احدكم يصلي کله چې تاسو کې یو کس مونځ کوي او دې ته ښه غوږ فلا يدع احدا يمر بين يديه نو نه به پرېږدي یو کس چې ستا مخې ته تیر شي نه به پرېږدي یو کس چې ستا مخې ته تیر شي فان ابى فليقاتله او چې نه نه مني نو سختي به ورسره کوي ښه به سختۍ به منع کوي فان معه القرين ځکه چې د سره شیطان ملګری دی نو ښه سختي به ورسره کوي اول پیر اشاره دې ورته وکړي منع کول ته دی چې ته اشاره وکړي لاس به داسې ونیسي دا بعضو روایتونو کې طریقه راغلې داسې به لاس ونیسي ورته اوس خطا شی او دغه طرف ته یې سوچ نه و نو دی ده ته پته ولګي چې یاره سړی به مانځه دي هغه ته ولاړې او که هغه ته ناسي نه بیا راځي بیا دا هغه مخکې نه ورسره لږه سختي وکړه اولو ته لاس نیول او لاس ورته دیسې کړه دا مخکې نه سختي بیا نه ولي دیکه ولا ورکړه امر دی دا د رسول صلی الله علیه وسلم او ځکه دلته علماو دا مسله ذکر کړې ده چې یو سړی دی په منځه ولاړ دی او بل د هغه مخې ته تېرېدو هغه وویل سینه کېدی شي دیکه ورکړه او که سړی مړ شو کېدی شي کله هسې یو بانه خبره بانه جوړه شي لکه موسی علیہ السلام چې هغه سړي له سوک ورکړو هغې دلاسه شو مړ شو او ته یو سړي له
ډیکه ورکي او د هغه سې مرګ وخت رانږدې او سړی څه شو مړ شو. مسله قاضي ده لاړه په ده باندې دیت نشتی ځکه چې ده چې دا کوم کار کړی دی دی د شریعت د وینا مطابق کړی دی. نو ده څه قصدې نه هغه له څه ګزار نه ورکوو چې مړ کوي. نو ځکه دې ځکې علما وایي چې دې ځکې بیا ده باندې دیت نشتی ده دا وینه چې دا هدر ده. خدلته بله مسله یاده کوي یو سړي ځان ته سوتره ښودې ده او د ده د سوترې په منځ کې یو کس تېرېږي. ته دومره حرکت کولی شي د دغه زینه د سوترې پورې اخوا په زینه ځي یعنی لاس ته ورته داسې ونیو خل لږه فاصله پکې پاتې ده سوتره لږ اخوا پرته حالانکه سنت طریقه ده چې سوتره نږدې ته لږ که معمولي داسې یو قدم واخلې دې کوم څه حرج نشتی خو دا نشتی چې ته پسې ځې مخې ته او قدمونه والې دا نشتی ښه سوتره دې مخې ته نه ده پرته که تا د اول سر نه یې ښودي نو تا په خپله غیر شرعي کار کړی دی په یو داسې کار کې واقع شوی چې هغه د شریعت خلاف دی او کله داسې وشي چې ته امام سره دې مونځ کوو او امام سره چې تا مونځ کوو دوه رکاتې راګیر کړي دوه دنه پاتې شوي دي امام سلام وګرځو په تا دوه رکاتې دي اوس ویل ته سوتره نه شي اګودی ته معذور یې. نو که داسې ټیم کې څوک تېرېږي مخې ته خو سوتره نشتی نو ته چې کوم ځای کې ولاړې کوم ځای کې چې ستا خپې دي د هغه ځینه والا د سجدې د ځای پورې یا درې څنګلې چې فاصله چې په دې کې ته کس منع کولی شي خو دې نه اخوا پسې نه ځي یعنی چې ما ته یاره امر شوی دی او زه به اوس زما اخوا. دلته یو سوال زړه ته راځي یعنی یو سړی د مونځ کوونکي مخې ته تېرېږي دی د ګناه کار کوي په دې خو موږ پوه شو خو شریعت ما تا ته ولې وایي مونځ کوونکي ته چې ته یې منع کا په دې کې څه حکمت دی خو بس تېر شو لاړ یعنی ګناه یې وکړه ختمه شوه کیسه کوي ولې ما ته شریعت وایي او دومره په سختۍ راته وایي چې ته ورسره سختي وکړه که دې نه منع کېږي اخر دې کې خو بس حکمت دی کنه ځکه چې د شریعت احکام دا د حکمت نه خالي خو نه دي. اولنی حکمت دی کې دا دی چې د تېرېدونکي د ګناه نه بچ شي چې ما ورته یې منع کړو او هغه به نه تېرېږي یا تېر به نه شي نو د ګناه نه به څه شي بچ به شي او غټه ګناه ده وړه ګناه خو نه ده چې څلوېښت کاله سړی انتظار کوي او د هغې نه بعد به بیا تېرېږي معنی ده چې دا ډېر لوی جرم دی چې څلوېښت کاله ورته یو سړی ودرېږي. دویم حکمت دی کې دا دی چې زما او ستا چې موږ په دې مانځه ولاړ یو چې زموږ دا مونځ ګډوډ نه شي بس او دا حکمت د دې اولنۍ نه زورور دی یعنې ولې شریعت ما ته وایي چې ته پلانې چې ستا مخې ته تېرېدونکي دی منع کړه د دې د لاسه چې زما په مانځه کې خلل واقع نه شي او دا کېږي داسې یعنی سړی دا وایي که زما مخې ته خلک تېرېږي را تېرېږي زما په مانځه کې خلل نه راځي دا داسې دروغ وایي او قسم پرې خورم دی دروغ وایي څنګه خلل نه راځي چې یو ځای کې شور جوړ شي شور ستا مخې ته څوک تېرېږي نه هسې شور جوړ شي ستا ذهن ګډوډ کېږي که نه ګډوډ کېږي. کله سړی مانځه کې ولاړ یو ماشوم جومات ته راشي او شور وکړي تشویش سړي ته پیدا شي لکه دا موبایل چې اوس وکړنګېد داسې وکړنګېږي په مانځه کې مونځ کولا سړي توجه خالص د الله طرف ته دې درس کې چې ناست یو که نه دلته چا موبایل وکړنګېږي یا څوک اخوا دېخوا شي ټول توجه ګډوډی شي نو دا به دې هسې د ځان نه خبره کوي سینه زوري به کوي چې نه زما مخې ته څوک تېر شي زما په مانځه کې خلل نه راځي. لازم چې مخې ته څوک تېرېږي نو په مانځه کې څه راځي خلل راځي.